بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ مختلف قسم چې کوم بلټ ان فنکشن دي د سټرینګ ولا دا مونږ سٹارټ کړی وو. یو نوی فنکشن مونږ ډیمونسټریټ کوو د سټرینګ ولا ریسایز. ګوره دلته مونږ د سټرینګ ټایپ یو ویریبل کریټ کړلو. دا ویریبل مونږ چې وکړل انیشلایز هم کړو د سټرینګ ټایپ ډیټا نه. بیا مونږ دلته د سټرینګ د دغه آبجیکټ یا د ویریبل سره مونږ ریسایز فنکشن کال کړلو. او ریسایز فنکشن له دلته مونږ پیرامیټر کې ویلیو ورکړه. اوس ګوره دلته که تاسو د سټرینګ د سایز ته وکسو نو دغه کې مونږ سره ټوټل نمبر اف کریکټر څومره دی؟ 5 کریکټر. دلته مونږ چک کړو، دلته مونږ 3 کړلو. نو کله که دغه کې مونږ وغواړو چې مونږ دا پرینټ کو نو مونږ سره دا اولنی چې کوم 3 کریکټر دی دا به مونږ سره پرینټ شي. زه به راشم دا به زه کمپایل کم. کمپایلیشن کې سیرر نشته دی، دا ځنه به رن کم. چې رن مکړو تاسو کتای شو دلته ما سره چې راغلو دا هیل راغلو، مطلب دا فرست 3 ورډز راغلل. کلیټس زه چې وکم زه دا ډاینامیک کم. ډاینامیک لپاره به زه دلته چې ولیکم، زه به ولیکم چې سی اوټ، دلته به ورکم انټر ا سټرینګ، دلته به د سټرینګ ټایپ ډیټا زه انټر کم په سی ان سره. په دغه اس کې به ما سره چې راشي د سټرینګ به راشي. یغه نه بعد دلته ما ریسایز کړلو. فار ایگزامپل دلته ما کمپایل کړلو، سټیل څه ایرر پکې نشته کمپایلیشن کې. دا ما رن کړو، چې رن مکړو ما ته چې وکړه یو سټرینګ پکې انټر کا. فار ایگزامپل دلته ما چې وکړلو، ما ولیکلو پوسټ ګریجویټ. دا پوسټ ګریجویټ موږ سره یو ورډ دی، دا یو سټرینګ شولو. انټر مکړلو، چې انټر مکړو تاسو کتای شو په دغه کمپلیټ سټرینګ کې موږ سره دا ریسایز کړلو چې ته اولنی چې کوم 3 کریکټر دي دا پکې موږ سره پرینټ شول او بقیه موږ سره ډیسکارډ شول. نو په ریسایز باندې موږ چې کومه اساین شوی سایز وي دا موږ چې کالای شو دا موږ ری اساین کالای شو. نو دلته موږ سره د سټرینګ چې کوم ویریبل د سټرینګ ویریبل چې کوم ایگزیسټینګ سایز دی د ایگزیسټینګ سایز موږ چک کړلو، دا موږ کم کړلو. اوس دلته کوېسچن دا پیدا ویدای شي چې موږ سره د ایگزیسټینګ سایز خو موږ 3 کړلو، د دغه میکسیمم سایز څه دی؟ نو د میکسیمم سایز لپاره به موږ دلته چې وکړو تاسو ته د پروګرام ولیکم. دا پروګرام کې موږ چې وکړلو د سټرینګ ټایپ یو ویریبل موږ کریټ کړلو. اوس زه ګورم چې په دغه سټرینګ ټایپ کې موږ سره څومره نمبر اف کریکټر دا پکې سټور کېدای شي. نو دغه لپاره موږ سره یو فنکشن دی، زه به چې وکم دلته به زه د اس چې کومې موږ سره ویریبل دی دغه سره به میکس سایز، دا میکس سایز یو بلټین فنکشن دی، دا به زه کال کم. نو موږ سره چې څومره نمبر اف کریکټر موږ لیکلی شو په دغه سټرینګ ټایپ ویریبل اس کې به موږ ته دلته هغه نمبر یا هغه فیګر راکړي. زه به راشم د پروګرام به کمپایل کم. کمپایل مکړو څه ایرر پکې نشته دی. دغه نه بعد به زه دا رن کم. چې رن مکړو نو تاسو کتای شو چې موږ پکې یو هیوج اماونټ اف چې کوم کریکټرز دي دا کریکټر پکې موږ چک کړای شو. دا پکې موږ لیکلی شو 46 11 68 60 18 42 73 87 897 دمره کریکټر پکې موږ چک کړای شو په د سټرینګ ټایپ ویریبل کې دا موږ لیکلی شو. نو هوپفولي چې دا دوه فنکشن چې کومې موږ سره میکس سایز دی دغه نه علاوه ریسایز چې دا دواړه فنکشن به تاسو ته په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې کلیري. که څه کوېسچن وي نو تاسو په خپل کمنټس کې دغه دواړو په باره کې کوېسچن کړای شئ. جزاک الله خیره.